د نوې غزل مطلب دا وي ځان چې غنو هغه خيار لیونې شوه دی ځان چې غنو هغه خيار لیونې شوه دی او کله چملا پرېګ دا چې ټول خار لیونې شوه دی ځان چې غنو هغه خيار لیونې شوه دی او کله چملا پرېګ دا چې ټول خار لیونې شوه دی او ما خدا ویل چې بے پروا ده نه خبره ده ما خدا ویل چې بے پروا ده نه خبره ده خو ګودر کې نن جړل چې مې دلدار لیونې شوه دی او تور سترګې تور خالونه او تور اوربل تور سترګې تور خالونه او تور اوربل یار چې لیدلې نورې بار لیونې شوه دی او ولې دی ویل چې زه سبا له خامخا درځم ولی دی ویل چې زه سبا له خامخا درځم شپه مې نه تیریږي انتظار لیونې شوه دی او پیغلې چې غرمه کې وای سوري ته راغونډې شوې پیغلې چې غرمه کې وای سوري ته راغونډې شوې اوس کوي جړا هغه چینار لیونې شوه دی او ستا په یار خو ستا غمونو داسې کانې وکړلې ستا په یار خو ستا غمونو داسې کانې وکړلې ناست وی کله جاړي په مزار لیونې شوه دی او مقتد د غزل ته چې بده چا د غمیار کلی ته نه راتلې ته چې بده چا د غمیار کلی ته نه راتلې راشه وس رازه ش بیر اقبال لیونې شوه دی ځان چې غنو هغه خيار لیونې شوه دی.